ګرانو شاګردانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدای دې وکړي تاسې ټول جوړ او روغ یستی او د تیر ورځ درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلی وي او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچی او قلم سره آماده ناسستی. ګرانو شاګردانو، تیر ورځ په یو 50 درس کې تاسې ما په لوګاریتم باندې کار وکړ، د لوګاریتم تعریف موږ تاسې ولوستل او همدارنګې د توان لرونکي عدد او لوګاریتمي عدد تبدیلول موږ تاسې یو په بل باندې څنګه کړل ولوستل او کار مو وکړ. نو دا چې لوګاریتم یوه ډیره غټه موضوع ده، نو نن هم غواړم په لوګاریتم کې یوه بله موضوع چې لوګاریتمي تابع ده په هغې باندې درته کار وکړم. دا چې نن موږ تاسې چل ولو، راځئ په دې باندې موږ تاسې کار کړو. ښه، زمونږ استاد نن درس د یوولسم صنف د ریاضي چون 250 درس دی او همدارنګې ستاسې د کتاب 159 صفحه ده. لوګاریتمي تابع ګانې موږ تاسو لولو، ډېره یو جالبه او زبردست او ښایسته موضوع ده. هدف زمونږ استاد څه دی؟ هدف مو د لوګاریتمي تابع پیژندل دي چې څنګه کولی شو موږ تاسو یوه لوګاریتمي تابع په ښه ډول باندې څنګه کوو وپیژنو. صحیح دی، موږ تاسې یوه لوګاریتمي تابع په ښه ډول باندې څنګه کوو وپیژنو. نو راځئ موږ تاسې اول لوګاریتمي تابع پیژنو او له هغې نه وروسته به موږ تاسې په هغې کې ستاسې د کتاب کومې موضوعګانې چې دي د هماغې مربوط مثالونه په هغې کې تاسې څنګه کومه حل کومه درته. صحیح دی، لوګاریتمي تابع کومې تابع ته ویل کیږي؟ تعریف یې درته کوم. د ایکسپونینشل تابع معکوسه تابع چې دا هغه د لوګاریتمي تابع په نوم باندې څنګه کیږي یادیږي. لکه فرضاً یو مثال موږ ته راکړي، وای مساوي کیږي د ای په توان د ایکس، دا یو ایکسپونینشل تابع ده. د دغه ایکسپونینشل تابع معکوسه تابع، ولې دې ته ایکسپونینشل تابع وایو؟ مخکې موږ تعریف کړی وو هغې تابع ته ویل کیږي چې په توان کې مجهول وجود ولري. او بله خبره دا هم چې موږ تاسې د ایکسپونینشل د یو طاقت لرونکي عدد تبدیلول هم لوګاریتمي عدد ته لوستي وو، په دواړو باندې څنګه شوي وو پوه شوي وو. نو نن موږ تاسې د تېرو ورځې درس دلته څنګه کوو کاروو. نو راځئ وګورئ که چیرې دا یوه ایکسپونینشل تابع وي، ایکسپونینشل ایکسپونینشل تابع ده، منګ څه وایو؟ کچیرې وای منګ او تاسې دغه ایکسپونینشل تابع په یو بل شکل باندې ولیکو، یا د ایکسپونینشل تابع معکوسه تابع چې دغه ته منګ او تاسې لوګاریتمي تابع وایو. مطلب دا کچیرې د یو ایکسپونینشل تابع وي او داز په یو بل شکل باندې ولیکم، نو لوګاریتمي تابع د دینه څنګه کیږي جوړیږي؟ داسې وګوري، لوګاریتم د وای په قاعده د امدی ای مساوی د سیش سره مساوی د ایکس سره. ګوره دغه ایکسپونینشل تابع ما په یو بل شکل باندې ولیکل کنه، ومې لیکله دې ته موږ تاسې څه وایو؟ لوګاریتمي تابع وایو ورته. دې ته موږ تاسې لوګاریتمي تابع وایو. صحیح شو. بل خبره څه وایي؟ وایي د لوګاریتمي تابع لپاره دلته به هم د اچ دی ای به خلاف د څه شي وي؟ ای به خلاف د یو وي. ای یو کېدلی نشي په لوګاریتم کې، ای څنګه کېدلی شي؟ یو کېدلی نشي. او همدارنګه دا ای چې دی دا د ای قیمت دا به شامل وي په څه شي کې؟ په مثبتو حقیقي عددونو کې. ټول مثبت عددونه به دلته راځي. مثبت عدد منفي عدد دلته څنګه کولی شي؟ نشي راتلی. صحیح شو. اوس راځو چون دې خبره باندې موږ تاسې کار وکړو، که چیرې همدغې ته زه راشمه د وای مساوي په توان د ایکس او لوګاریتم د وای په قاعده د ای مساوي د ایکس سره، نو د دې لپاره د دې د تعریف لپاره یو څه شیان دلته ستاسې په کتاب کې شته، په دې باندې زه کار کوم. تاسې وګورئ، وای مساوي کیږي د ای په توان د ایکس سره، نو لوګاریتم د وای په قاعده د ای مساوي د څه سره دی؟ مساوي د ایکس سره. دلته بګرانو شاګردانو تاسو یو څه خبرې په نظر کې ساتي. اول دې تابع ته موږ تاسو چی وایو؟ دا تابع اف په توان د منفي یو ده. اف په توان د منفي یو دې ته موږ ولې وایو؟ اف په توان د منفي یو په دې معنی چې دا د دې معکوسه تابع ده. منفي یو دلته موږ د معکوس لپاره استعمالو. صحیح شو. او همدارنګه د دې ډومین چې دی، ډومین ټول مثبت حقیقي عددونه دي.
ټول مثبت حقیقت دونه موږ تاسو څنګه کولای شو دي ته ورکولای شو یا ټول حقیقت دونه موږ تاسو ورکولای شو آی آر ټول حقیقت دونه موږ تاسو څنګه کولای شو په دې کې شاملولای شو یا دي ته ورکولای شو نو موږ تاسو داسې لیکو چې اف په توان د منفی یو د ایکس مساوي شو د لوګاریتم د وای په قاعده د ای او لدی زمونږ تاسو یو بل ډیره مهمه خبره باید په نظر کې ونیسو هغه دا چې ای باید شامل وي په مثبتو څه شي کې په مثبتو حقیقت دونو کې او ای باید خلاف د څه شي وي ای باید خلاف د یو وي صحیح شو دا یو څو خبرې باید تاسو په نظر کې وساتئ یوه خبره دا چې د ایکسپونینشل تابع معکوسه تابع لوګاریتمي تابع ده د لوګاریتمي تابع ډومین چې دی مثبت حقیقت دونه دي ته چې کوم عددونه ورکوي مثبت قیمتونه به ورکوي ورته او یا به ټول حقیقت عددونه ورکولی شي که د ای لپاره لولي که د ای لپاره لولي نو صرف ای به شامل په ای به خلاف د یو وي او شامل به په مثبتو حقیقت عددونو کې وي او که چېرې د وای لپاره محاسبه کوي نو بیا کولی شي ته ټول حقیقت عددونه هغې ته څنګه کې ورکړي صحیح شو ښه اوس راځم یوې بلې ډېرې مهمې خبرې ته چې ستاسې د کتاب په څویمه صفحه کې په 1950 صفحه کې یو ګراف یې ورکړی دی خو د دې ګراف په ځای چې هغه د مثال ګراف تاسو ته زه حل کړمه یو خدا چې ستاسې په ښه ډول به پوه شئ قیمتونو باندې هم او همدارنګې هغه ګرافونه به هم تاسې په ښه ډول باندې څنګه کې وپېژني نو راځئ وګورئ دلته یو ډېره مهمه خبره دوی کړې ده د تاسو ته څنګه کوم تشریح کوم یا یو سل شپېته صفحه کې وایي که چېرې ای لوی وي که چېرې داسې وي چې ای لوی د یو نه وي که چېرته ای لوی د یو نه وي که چېرې موږ تاسو سره څه شي ای لوی د یو نه شي نو څنګه کار کېږي هر ایکس یو دوه هر ایکس یو او ایکس دوا شامل په څه شي کې دي هر ایکس یو دوا شامل په آی آر کې دي مطلب کچیر ای لوی دی یو نشو نو ایکس لپاره تاسو ټول حقیقت عددونه ټول قیمتونه تاسو څنګه کولای شئ ورکولای شئ ورته ضرور نه ده چې ووایه دا منفي دی او دا مثبت دی ټول قیمتونه په هغې کې څنګه دي شامل دي صحیح شو که چیرته داسې وي ایکس یو لوی د ایکس دوه نه وي نو لوګاریتم د وای په قاعده د ایکس یو په قاعده د ای ایکس یو په قاعده د ای دا هم لوی ده د څه شي نه لوګاریتم د ایکس دوه په قاعده د ای نه صحیح شو که چیرې ایکس یو د ایکس دوه نه لوی وي نو لوګاریتم د ایکس یو په قاعده د ای هم لوی ده لوګاریتم د ایکس یو په قاعده د دوه نه دی صحیح شو او که چیرې داسې وي چې اف ایکس مساوي ای په توان د ایکس وي نو دا مخکې موږ تاسو ته څو ځله تاسو ته ما دا تبدیل کړی وو نو په هغې باندې داسې لیکو چې لوګاریتم د که د اف ایکس په ځای تاسو وای ولیکئ لږ ښه راځي وای په قاعده د ای مساوي ده د څه شي سره مساوي ده د ایکس سره مخکې په دې تاسو ته ما کار وکړو اوس راځم ستاسو د کتاب په 1960 صفحه کې یو دوه مثالونه دي دغه دوه مثالونو په حال باندې درته زه کار کوم یو مثال دی وایي د وای مساوي درې په توان د ایکس مثال د وای مساوي درې په توان د ایکس او لوګاریتم د او وای مساوي کیږي لوګاریتم د ایکس په قاعده د درې ګرافونه رسم کړئ ښه د دې تابع ګراف خو موږ تاسو مخکې جوړ کړی وو بیا هم جوړوم د دې جوړوم چې آیا ګوره دغه د وای مساوي درې په توان د ایکس موږ په دې شکل په لوګاریتمي شکل باندې هم لیکلی دی مطلب د ایکسپونینشل تابع مو د لوګاریتمي تابع په شکل باندې لیکلی ده اوس غواړو چې آیا دا رښتیا د دې معکوس ته که نه په دې باندې کار کوو حل په لاندې ډول
گرافونه جوړو. پلان ډول موږ تاسو گراف ترسیمو یا جوړو. راځي اول وګوري. اول ایکسپوننشل تراشي. ایکس او وای. وای مساوي ده درې په توان د ایکس سره. که چیرته ایکس ته قیمت ورکړم صفر، نو وای مساوي شو ده درې ضرب ایکس صفر مساوي یو، دا به یو شي. که چیرې دوه قیمت ورکړم یو، یو قیمت ورکړم نو وای مساوي کېږي ده درې په توان د یو سره، او دا مساوي درې. صحیح شو، دا مساوي درې. او که چیرې دوه قیمت ورکړم نو وای مساوي کېږي ده درې په توان د دوه، او دا مساوي نه. که چیرته منفي یو قیمت ورکړم وای مساوي کېږي ده درې په توان د منفي یو، دا مساوي یو پر درې، یو پر درې. او که چیرې منفي دوه قیمت ورکړم نو وای مساوي کېږي ده درې په توان د منفي دوه، او دا مساوي یو پر درې په توان د دوه، او دا مساوي یو پر نه، یو پر نه. صحیح شو، دا وشو. د دې ګراف جوړوم بیا د لوګاریتمي هغه هم څنګه کومه تاسو ته ترسیم. راځئ وګورئ، دا د ایکس، دا ایکس زبر، دا وای، دا وای زبر. که چیرته ایکس صفر شي وای به یو شي. ایکس صفر وای یو، یو دې نقطې نه ګراف تیریږي. که چیرته ایکس یو شي وای به درې شي. ایکس یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، او همدارنګه یو قیمت بولم شته نه. ښه، که چیرته ایکس یو شي وای به درې شي. دغه دی، دې نقطې نه هم ګراف تیریږي. بل، که چیرته ایکس دوه شي وای به نه شي. ایکس دوه وای نه. دا دی، دې نقطې نه هم ګراف تیریږي. که چیرته ایکس منفي یو شي، منفي یو تقریبا د نیم نه کم راځي که نه، دغه سره دې نقطې نه. او بل، که چیرته منفي دوه شي، نور هم د درېیمې حصې نه هم څنګه راځي، کم راځي. داسې نو ستاسې وګورئ د دې ګراف ته، دا د وای مساوي درې په توان د ایکس تابع ګراف دی. په داسې شکل دا دې ګراف شو. دا د څه شي؟ وای مساوي درې په توان د ایکس تابع ګراف شو. راځي اوس د دې بلې لوګاریتمي تابع ګراف جوړو، چې دا رښتیا یو د بل معکوس دي او که نه. صحیح ده، اوس لیکو لوګاریتم د وای مساوي لوګاریتم د ایکس په قاعده د درې. ښه، دا د ایکس او دا د وای. اول، که چیرته ایکس ته قیمت ورکړو صفر. ښه، قیمتونه هم دغسې ورکوم، ورته لوګاریتم یو پر درې، او دا قیمتونه ورکوم، صفر نه ورکوم، صفر خو نه اخلي. ښه، که یو پر درې قیمت ورکوم نو دا به داسې شي، لوګاریتم د توان ته به بدل کړو، چې یا لیکم لوګاریتم د یو پر درې په قاعده د درې، دا مساوي لوګاریتم د درې په توان د منفي یو په قاعده د درې مساوي منفي یو، منفي یو. صحیح شو. بل قیمت، که چیرته ورته صفر ورکم، صفر ورکم یو به شي، دا صفر او یو نه ګراف هم تیریږي. او همدارنګه که چیرته څو ورکم، یو ورکم صفر به شي، ځکه دا یو د بل خلاف دي. او همدارنګه که چیرته درې ورکم، نو ګورئ لوګاریتم د درې په قاعده د درې، هر عدد په قاعده د هماغه عدد یو، یا نه توان ته بدل کړه، داسې ولیکه درې په توان د یو مساوي د دې درېو سره، نو ځکه درې چې ورکړو درې لاسته راځي، یو لاسته راځي، توان یو دی.
صحیح شو. ها راځي نو وګورئ دا قیمتونه په همدې ګراف کې وزکومه په خپل جدول پوره کیږي مونږ ته سره. که یو پر درې شي اکس یو پر درې، یو پر درې دا قیمتو وای به څو شي منفي یو. که چېرته اکس یو پر درې قیمت ورکړم نو وای منفي یو کیږي. بالکل یو پر درې منفي یو. دا قیمت منفي یو داسې یو دا شو. که صفر ورکړم یو به شي اکس صفر وای یو. صفر که چېرته اکس ته صفر قیمت ورکړم وای به یو شي اکس صفر وای یو. نه صفر یو پر درې منفي یو صفر یو. یو پر درې اکس یو پر درې وای منفي یو. بالکل صحیح شو. که چېرته اکس ته یو ورکړم صفر یو صفر صفر یو دې نقطې نه نه تېرېږي. دا ښه زه د ځانه یو څه قیمتونه ورکوم دا لږ اشتباهي شوي دي د دوی وګورئ ورته وای مساوي کېږي د لوګاریتم د اکس په قاعده د درې. صحیح شو. راځي اکس ته اکس او وای. صحیح شو. اول اکس ته قیمت ورکوم یو درې یو پر درې ورکوم نو دا به څو شي لوګاریتم د یو پر درې درې منفي یو به شي. صحیح شو. مخکې محاسبه کړه درته منفي یو. که چېرته بل قیمت ورکړم ورته نه نو دا به شي لوګاریتم د نه په قاعده درې او دا مساوي لوګاریتم د درې په توانده دوه په قاعده درې او دا مساوي دوه دوه به شي. که چېرته قیمت ورکړم ورته منفي درې نه منفي درې نه یو پر یو پر نه یو پر نه که ورکړم دې ته نو څو به شي دوه منفي دوه. بس دا قیمتونه کافي دا قیمتونه کافي دي. ښه یو پر درې منفي یو یو دې نقطې نه تېرېږي. دویم نه دوه که چېرته اکس نه شي وای به څو شي وای به دوه شي. بالکل صحیح دی. یو او صفر هم صحیح وو یو او صفر چې مخکې وو هغه هم صحیح وو. او که چېرته څو شي نه دوه دا د درې دا د څلور دا د پنځه دا د شپږ دا د اووه دا د اته دا د نه. صحیح شو. ښه نه او دوه اکس نه وای دوه. صحیح شو. همدارنګه نور ډېر قیمتونه موږ او تاسې ورکولی شو ورته. دلته هم یو او صفر صفر او یو همدا نور مختلف قیمتونه دي. خو راځي ګراف په کوم شکل باندې راځي ګراف ته دي یو دغه د دغه نقطه باید تاسې په نظر کې واخلی. ګوره داسې د دې ګراف جوړیږي. ګوره یو د بل معکوس ګرافونه یو د بل معکوس شو که نه. وای مساوي لوګاریتم ده اکس په قاعده درې. نو خدای دې وکړي تاسې لوګاریتمي تابع پېژندلې وي او د هغې د ګراف په ترسیم باندې هم څنګه شوي استئ پوه شوي استئ. نو ستاسې کتاب کې تمرین شته دی په څویمه صفحه کې دی په یو سل دوه شپېته صفحه کې دوه مثاله دی هغه به تاسې حل کړي. نن زه پاره همدومره بس ته خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله پاک.